Assalamualaikum मित्रों बखे भाई ना साफी प्लेन दे बाबा ने नवी चुमल के चर का लालू मा दल तक के जंग तो गोल परद मेला लगी नो अल्ट मेलो ना शो कली के मु पैदा को आओ वस पे बाबा बाबा दी ना बता सब खे मूला बस देखो बस वो दास कार को का ना चे अलग दे तो सोबत भी अगर सोबत पे बगी आगे शे बुजुर्ग आगे पटी ग्रुप आलू के डोरे मात के उदा दागा सोबत मुख का जी सोबत ही उखरू राई जिशान ना रवान दे जिशान लग कार दे मर्दान ता तले जाए वो मोस रो रसी अमुंगा दा बुजू چر کومارو له خدینه خو پټ نه لړکړی دینه وګوره خلک دا سرمن نه لړکی کنه دا څه دا ولې دا خو تا ته سپتا دا تاسو بمړ اوس د کله کوي کنه لا وړه کنه شو مانی دا د اکبر بادشاہ په دربار کې ورځ اکبر بادشاہ وی چې بای دار تو وای کنه چې ټول نه په چر کې ټول نه کم زیات خوږي نو بس ټول سوچ کو چا بخ پیا دا ولا چا پتونیا دا چا مریا دا ولا چا مړ بس شاټینګ او چا یې نه بس والپوٹی کیے دو نا نو بس اگا سوال چھے دے پاگے کے چھے کمو سپیشل کوکو کنا دوست دو دا گا دے ما ذہن کی پورا گا نغنشتا یا بیربلو یا گا کوکو آگا وازو کو چھے بایدہ سے کار دے چھے سرمنی خواگے نو چھے سروازے تیرے شوی کنا دے باچارا لبیارا لدھاک بر باچا می خیلالا والا نو چھے می خیلالے کرنو کسان راوان کرنو پر دربار کے خوالا کزمو پشان کمکل پکی می کنا اکبر بادشاہ وی دار دوی چې پدې می هکې سخوا گئی نو بس خپل کنټرول شروع کړ یو سیو سیو بلبل سوي پدې کې یو پکې دما په شان کې ساده اپ کې دې مې کې سر بل لکه زو دیشان کی کرا نه دیشان پاسې زمانه مخ کې شو وی جی ګور سرمن دې په تصدیق کوم غره په واب وی دې په دې رښتیا او کوټې تا رشتہ کوٹے ہوتا ہے پتہ نہیں چل لڑشی کر رہے در بوئی تا جیل تا ہے کہ خوڑ ڈبو لبا دا واقعی آتو یار تاٹر روڑو بابا دا درو رسید آئے خائے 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 دیکھا ہاں ہاں پاس دال لے ہاں پیشنا چکنی دا مستو دا دنیاں او گھٹے روچی دی دیکھا دیکھا کی چلے ہوئی کی چلے آئے خائے بس دا بوخرو ترہے پر با دا غچر چسو پخی کی ظالم ترہے خوامو گا دا خیب بدو خدا جو باکے دا بوخرو اور جا بگورو صحیح خبر آئے آئے بھائی دا سکار دے کنا چھے پروگرام لگ لیٹ شو زکا چھے زیشان لیٹ شو آگا دے زیشان وہ سرورا سے دے و بس دا دے بابا اجرے تا روانیو وست پا پروگرام کو خواہ ما خام تا چھو را غرمین ڈاریک منگ پروگرام دا غرمین ڈاریک ما خام تا کو بھائی دا سکار دے بودر زنم ہویا سیبی شل دا رسوم مالتا دا دا کس چھے کمیزا اچانک کی ملو شو دی لوکال نار دیر مالتا ملکی یو علی کی زمون یو بیسٹ فرینڈ دغه سره خوړل دی بالکل احتشام بیسٹ فرینڈ احتشام سر کلوز فرینڈ دغه سره خوړل دی وا خو زیات تر مونږ چې کله کلیل ته زو ال تک بلار کې ملکی چر خو نن د بابا د لاس ملکی چر دی بابا تیار کړی سپیشل او سره چکنی تیار کړی دی بابا نو ان شاء الله زه د امید لرم چې لکه د ډیر پروګرامونو نو دا یو بهترین پروګرام یو خپل ګیدرینګ شو وا اجازه او مارګریټ ول ناس یو نو دا ګپ شپې دا سورو دا خنداګان یو دا مسته دا مزکی یاران دوستان چې صدا سی کنه نو ډیر زیاته مزکی یا نو اوس فل حال ملکی چرګ روان دی ملکی چرګ بخروا ماحول بجوړو دا خو بای دا سکار دی کنه چې پروګرام نن لګ مختلف زکه دی بابا وی چې دا سده ماته ماته پروګرام دی خانه کی حساب سره سره پوزیشن جوړ دی کنه نو بابا دا تاسو وی چې خانه کی حساب سره څنګه دا خد د ټیګرو په خانک کې را ورکو دا یې کې بڼ به شروع واچو بیا په کې لا وړم به ورشه روټه په کې وړ وړ کو بیا په شروع واچو مرچ په بيودلو
بیا بیا غذا ډوکی چې کوم سره کړی شي شو داغه سوچو وړو کې په پاسه وځو سوچو وړو تلکا په مول ورګ رابر رابر که صبر نه کیږي راځه رابر کې رابر کې نه لشه صبر نه کیږي بس نور صبر نه کیږي زه بابا سره یې کوسه پورته مچ زره تر روان دې ټایم کې چکنی او سلاد را رسید آی خای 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 او بابا لاړو بابا وس چرګ وړي بابا وردا پخا هم داسه سټپونو کې راځي کوم مونږ تاو دې ساړه کیا پای زمونږه خمار ولار دې خمار داسه کار دې بای کړي چې ملکی چر دې 35 ډوډۍ کم اس کم پکار دې بابا ته ما دا و چې 35 روټه رو غواړه زکه چې لکه ملکی چر سزه 35 ډوډۍ خوړې شما بابا سره خیال دې نو خیال خو مخه دې صحیح وي هغه سره خیال چې خبرو کړو نو بل ته پوت نو پوره ډاکټر نو بابا وی شو دې خېټه خرابې کار باندې بیا خو لیو ډاکټر له تاسو سوال غواړي نو بای مې دمه مونږ مضبوطي په خابه مونږه بوره وړه کوړه مونږ پړه دا خو دې مې دې د کار نه دی او بوډاګان خلک ته نو خامخا مې دې کمزوري دا خو ځوان نه دي خطرناک خلک ته نو لکه ډیر څه خوړې شي ځشان دا چیلنج پریکټیس کی او پدې کې بابا چې کوم دې کوندې आवाज مو اورې دو کوندې आवाज مو اورې درې دې خدای ته آی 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 یو کو ماشاءالله ماشاءالله خانک تیار کړه یار ماشاءالله ماشاءالله زبردست زبردست یار زبردست یار زبردست خانه کرو رسید ماشاءالله ډیر مزیدار خوشبو تر روانه ده دا لاند چې کوم روټره ده بابا په شروع کې ماته کړی ده او دا یې نه علاوه چې کوم اډوکی دی هغه په سوچو کې اوسه چې نه جوړ کې ځکه دې ماشاءالله الکا یو ټیسټ کې او ریویو ورکه ها زه پکې مې اډوکی لګ ماس کرا باندې کوم ریویو ورکو بسم الله تو بھائی فرسٹ ٹائم ماندہ سے ایکسپیرینس نہ بچے قرآن چر گو ملکی بلکہ باقی روٹے ماں تکڑے تھے بابا ڈے رکھ کو لے اور وہ سارا شوروا ہے میرا اڑے دا ڈیر زیادہ مزاناک ڈیر زیادہ ٹیسٹی اور ڈیر کو لے خوان دے دیا نور بتا سو اعزاز خبر ہوگی بابا بہت سر ریسیپی شیئر کی بابا چر لگا ریسیپی شیئر کا بس دا ہو دے تو سوک صحبتم ہوئی دے ٹیکا لم ہوئی اور دیتا یو بل جب کتا مړې وته می مړې مړې وکړم نو جب هډې دي مختلف دوم پښتانه یو ول نمونه یې هي او صحبت وته موي صحیح موږ ته ماته وای ماته وته موي بس دا صحبت ته بس دا بو وای چې موږ دا زیاتره ټند دا روانې صحبت ته بس دا صحبت ته موږ تیار کړې په دې سچر کې دا بابا نه خبر نه کیږي هغه موږ ته بیا ستر کا دغه ما اصلي کې دغه ما رمبې نه تاسو د ریسیپی ما چې کوم دا کړه غا په خونه غټه کې ما ونه کړو بیا مې دا د کې مطلب ادرک لګي اوګه لګي او په دې کې مطلب چې مصاله هلکه وان ته کې ګورکمان او سوچو ګوړي دا پکې ما استعمال کړی دي اور ډېر زبردست ټیسټ راځي دا ریسیپی به تاسو بیا وګورئ تاسو بیا هغه طریقې سره تیار کړئ السلام علیکم